پروان کال کې دا دریم ځل دی چې پلوشه په دغه هسپتال کې داخله شي. د دې عمر یوازې یو کال دی. ډاکټران وایي چې د خوراک له کمۍ سره مخامخ ده. دغه خیزی چې اوس هم راوړې ده د یو کال ده، دغه خوراک نه کوي، زمن نه راولدای شي ورکړي، هغه بېرته باقي کوي. دغه دریم مرس دلې داخله و، یو وارې وینه کمه وله، بیا خوراک یې نه کوه، دلې داخل کړم، اوس بیا خوراک کوي، هغه بیا باقي کوي. ډاکټر شمایله مندوخیل د کوټې د چلډرن روغتون د ماشومانو د وارډ مشره ده، وایي چې اوس له سیلاب ځپلو سیمو څخه د خوراک له کمۍ سره مخامخ ډېر ماشومان دوی ته راوړل کېږي. نو هغه د خوراک له کمۍ سره ډېر زیات راروان دي، کله په یو کال باندې د څلور کلو وزن هم راروان دی، په دوه کاله باندې د پنځه کیلو وزن هم راروان دی. اول دا دونی کمزوري به نه راتله، دا ټایم چې دا سیلاب راغلی دی، د دغه باد چې دی دا کمزوري شراز دا ډېره زیاته شوې ده. نو ظاهره دی چې خوراک نشته، چې خوراک نشته، کوچنی کمزور شو، وزن یې کم شو، قد یې کم شو، د دغه باد معمولي زکام چې دی هغه نمونیا لیا کې نس خرابې، نو تر ډی هایډریشن پورې ورسرږي، چې ته به خامخا یو ډریپان ورلګوې، بیا به دی جوړه شي. په ډان ورځپاڼه کې د یونیسف له لوري په خواره سوي راپور کې ویل سوي دي چې د ستمبر په میاشت کې دوی د پاکستان په سیلاب ځپلو سیمو کې تر 22,000 زیاتو ماشومانو سکرینینګ یا کتنه وکړله. هر نم ماشوم د خوراک له سختې کمۍ سره مخامخ دی. یونیسف وایي د بلوچستان او د سند د 10,000 څخه زیات کسان د چښلو د سپا اوبو او 60,000 خلک و خوراک ته اړتیا لري. یونیسف وایي چې په بلوچستان کې 40% مندي نه یوازې د خوراک بلکې د وینې له کمۍ سره هم مخامخ دي. ډاکټر شمایله پر مخ زیاتوي، تباګیم دغه خوري، شیدې به هم خوري، سبزي به هم خوري، ډوډۍ ده، فروټ دي، دا شیان به ته په کم مقدار کې ګډ شان خوري. نو مور دپاره ډېره ضروري ده، د هګۍ ډېره ضروري دي، له هغه څخه چې دی ګډ طاقت هغې ته ملاواژي. که چېرې ته غوښه نه شي افورډ کولی، مونګپلي ته افورډ کولی شي، ته سوجي افورډ کولی شي. د نېشنل نیوټریشن سروې له مخه د سند او بلوچستان په سیلاب ځپلو سیمو کې 14,000 ماشومان و خوراک ته اړتیا لري. ډاکټر شمایله دا خبره هم کوي چې و ماشوم ته تر 2 کلو پورې د مور خپلې شیدې ورکوي، له 2 میاشتو وروسته بیا عام خوراک ور شروع کوي. کیله ور شروع کړه، بیا به پر هفته کیله ورکوي، که بیا تا کھیر ور شروع کړي، بیا به ته پر هفته کھیر کوي، پتا کې د ټیسټ ډیولپ شي. نو اول سر به ته داسې په چمچ چمچ کوي، چمچ څخه به ته پر پیاله باندې راوړې، پیاله باندې پکار دی، پکال کې پکال کوچنی ده، د کور والا سره ګډ پسترخوان باندې خپله ډوډۍ وخوري، درې ټایمه ډوډۍ او دوه ټایمه په میز کې یو سنیک ورکوي. سنیک کیله هم کېدی سي، سیب هم کېدی سي، چړی هم کېدی سي، یو کوچنی پکوړه دا شان ته ورکړل. په پاکستان کې 2,50,000,000 ښځې او ماشومان چې په دوی کې 70,000 د سیلاب ځپلو سیمو شامل دي و خوراک ته اړتیا لري. په پاکستان کې په روان کال کې د بارانونو او د سیلابونو له سبب څخه تر 3 کروڑ زیات خلک اغیزمن شوي وو. د پاکستان حکومت وایي چې د سیلابونو د بارانونو له سبب څخه و اقتصاد ته تر 30 ارب ډالرو زیان رسېدلی دی. ماهرین وایي که چیرې په سیلاب ځپلو سیمو کې فصلونه نه وکرل سي، نو پر روان وخت کې به هم دلته یو شمیر خلک د خوراک له کمۍ سره مخامخ وي. حمید سمسور، وی وی ډیوا، کوټه.